میں باز دے ڈرا میں باز دے ڈرا میں باز دے او باز دے او باز دے ڈرا میں باز دے خان دا سکو یار پکیٹ باندې ولاړ یو گډا کې سو ګوري خو نه ها چرته دا سکو نه چې تچا ته گډا خې او مالت والا دی ګوري سید په خوشاله کې گډې گم د چا په خوشاله کې ها التن راغله د خوشالي ته په لوشه د پلار نه سید څنګه خبرې کوي لا اوس پوری واده نه شو خوشالي به څنګه راځي مړه دا سه ضروری ده چې واده نه پس د خوشالي راځي بنده په امتحان کې کامیاب شي بیا هم خوشالي راځي یا پیس خبر راتلې شي چې غوا بچې راوړي بیا هم خوشالي راځي نه سید په خپل خوشاله گډې گم دا خوشالي ها پتا سه خوشالي راغله دا خو یا سیب دا نوې کمیس می اغسته الله وا ماشاءالله یار زبردست کمیس دی ها رنگ هم ډېر کوله دی یار ګډ ګډ خو ګل خان دا کمیس ودي پر تو ور سره تور دا سه خبره شو یار ا بو شوم د سره د میچینګ کړه دی ویری ګډ ویری ګډ هغه تاسو مالا نیمتن هارا کړي وځکا ا ها نیمتن ها ایس خبره نه دا خبره دا یاره ګورکا د کمیس په خوشاله کې ته دومره ګډا کولې شي که کمیس وک پرتو پرونو تا خو بسه چل کو دا خوشو سی صرف کمیس ته او اسه هم چې نعمت تنخوا بل میاش کې ملاو شي کنه نو تبا پرتو جوړ کې دو دی رنگ یو خدا ماته نعمت تنخوا وری ملاویږي اغه زکه تا ته مې ویلو کنه چې ستا نیمه پیسې مې کمټه کې چولې دي اپی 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 سوچ سنیتا فون راغی سوک سنیتا سنیتا مارشل سنیتا مارشل نه سنیتا لی ونه او خا اغا میرپور خاص والا آوا وغا خبر یی دغه سنیتا چن غول را روان دی کم یو اغا سیالکوٹ والا سیالکوٹ نه نا اغا ٹنڈولا یار والا خا اغا گوشتو چن خول خوزا پی جنما سنا دیدا غنتے کارٹون شانتی دی خبر نیم چی سای پا کیو کتلو کوئی دن وکو اپی کوئیش دن خو بے خیر پا سوچ سرکڑی خو اغا مخکم دیر سوچو نا کئی سا اومدا چې اوکي اوکي اوس زه پوه شوم خو یار دا خو د هغې کشاله ده که نه که هغه خپل چنګول باندې ټرسټ نه کوي نو زمونږ ارزو غریبه خپل مخ ولې بټی څه وشو فراز بد خو په ما هم لګي څه د ارزو مخ نه د هغې شرمېدل او په پلو کې مخ پټول بس ټیک شوه که نه مېلمه دی مېلمه د کور بار وستو نه ښه ده چې دوه څلور ورځې ارزو خپل مخ پټ کړي څلور ورځې الله هغه به څلور ورځو دپاره به څه کوي کمینه اوه پتا څه وشو هغه سنیتې دپاره شاپنګ له راځي دلته خپلوان نشته ځکه به مونږ کره اوسېږي تا هغه ته دلته اوسېدو دپاره خو وې خو ته به هغه ته دا ووې چې دلته چې اوسېږي نو په اوقات کې به اوسېږي کم مون یار فرض د دوه ورځو خو خبره ده بیا به هغه لاړ شي اور هر څه به سم شي یو خبره زما په ماغو کې بېخي نه راځي یار چې کله سنیتا په هغه باندې بېخي باور نه کوي بیا واده څنګه کوي یار فرض ته دا ما هېروه چې ستا کوئی دنم زما کزن سره شوې وه خو هغه دې پرېښوده او تښتېدلې ما سره وې مړې وره زه په خپله خوښه نه یم تښتېدلې هغه سوچ تا بیا بیا ما سره ډغره واله کنه نو زما مخ ستا کزن نه واړېد او ستا ایکسکیوز می هغه ډغره زما کمزور نیت په وجه نه وه کمزور نظر په وجه مې ډغره والی وه زما چشمه ماته شوې او ماته څه ښکارېدل نه ځکه مې تا غوندې تشپاڼې او خیرون سره ډغره وواله دا تا څه وویل رابیا ماته یاره ما خو دا ګڼله چې ته تا ته صرف زه ښکارېږم ځکه بیا بیا ما سره ډغره وایې خو خو زه خو نن خبر شوم رابیا چې تا ته خو ښکاري نه لیونۍ ځکه تا ما سره داسې کوله فراز که ما ته څه سم ښکاره کېدو نو ما به تا سره تېښته کوله دومره کلونو نه ما داسې ګڼله چې ستا په زړه کې ما دپاره څه څه کېږي نن زه خبر شوم چې تا ته خو څه کېږي نه دا اورېدو نه مخکې زما غوږونه ولې نه دي شلېدلي لیونۍ زما خبرې اورې خو زما په سترګو کې نه ګوري هغه خو ځکه نه ګورم چې زه مخکې نه خبر یم چې ستا سترګې هماغه شانتې کمزورې دي څنګه چې ستا لوزونه ستا بیکګراوند او مسټر زما بیکګراوند کمزور نه دی زما بابا ډېر لوی سړی و مایند یو یو خبره درته وکړم رابیا کم چې د شپږ فوټو سړی وي هغې ته اوږد ویلی شي لوی سړی ورته نه وایي تا خو به زه نه پرېږدم ته ځان ګڼې شه زه به تا ووژنم مړ به دې کړم ټوکې کوم یار ارزو څه خبره ده ارزو د نن پورې خو تا صرف خبرې پټې کړي دي نن خو مخ هم پټوي هر څه خیر خو دی که نه زیشان کو زه خپل مخ پټوم او کو نه پټوم تا ته څه پرابلم دی اټس مای ویش او خبره خو ته ټیک کې خو ستا ده خو رښتیا ومه ستا په مخ پټولو کې هم زموږ خوشحالي ده څه مطلب دی څه پوه نشوم مطلب مې دا دی چې سهار راپاسو ستا دا مخ وینو کنه مونږ نو ټوله ورځ مو هم داسې بده تېرېږي چې بس
گوره زشان کستاروز بده تیریگی I don't care حضورت سات زما موت خراب اوله هیچ ضرورت نشته زده دی زینا زما زما خو یو ایڈوائز دل در کومه خپل کزن ته دی وای چې تغیر د چرغول په ارشا زړه راضی کنه هغه دی دلته نه رالیگی نو چرتلر دی وګورځي پوه شوی گل خان جی سی تا پناست او دای یار نصیب زما خبره په کلاو غوونه واره سیب غوونه واړی کتا سو آینو دروازه په کلاو کوم وا بیرم گل خان دا ور بند کا زما خبره ته وقیده ولی سیب ساسو خبره او دروازه نه بارته وزي گل خان زدا ویلو لراغلو ما چې زمون کرا الک را روان دي و یره دومره لوی خبره تاسو زره په کلاره وی نو ولې اتنو اچوم سیب زما مډای چرته دا میټای الک راتلو باندې سیب زمون په کلی کې د احمد خان کور ته جنی رااله هغه ټول کلی باندې مټیای و خوراولا ساسو کور ته الک راځي هغه هم دو کالا پس سیب پدی خوشحالی که بنوی جوڑا خلم او یونس هم یونس دا یونس ہوگ دے چی سیب دا ملازم نا خوشحالی شید نو سیب آغلا یونس و لورکی و بیاوتا ہوئی چی رارمان میاش یونس هم واخلا اللہ آغی تا یونس نا بونس ویلی شی آو سیب آغا آغا ور اورا تا سگنے لگیا ہے مونکر معشوم نا وان وان کاکے ندی راروان مونکر ایو زوان الک راروان دے زوان الک سیب آو زوان الک برازی او دیور نہ بدن ناراضی چرا شین واغ دن رولے گا او سیب سم سم وای کنا ولید کم کلو بشان کی خبر کوئی سم سم وای چ بور بانی و زلمے مل مراضی گل خان ز دا ویلو ل پارا غلو ما چ من کرے مل مرا روان دے اگینم عمران دے ہا بدن رولے گے دن نے ولی ولی گم ولی مجرم دے سو اللہ گل خان ستا ما سو خو خراب چوی ندی یار ز تا تا صرف دا ویلو ل غلو ما چ من کرے مل مرا روان دے ہا بدن رولے گے تا سما خبر او شر بلے یار ز خبر ل غلو ما کینا دلتا ز ولی ل غلو ما یار من غلطی ہو شو لکه بیا ګور نه پریک دی خپل شیطان درامه باز دے درامه باز دے درامه باز دے او باز الله الله جیت زے مرزو ارزو تا خو مان ساو استلا یار جیت شکر کوي چې تاسو ساو وتا کو خندام وتلی ونه زب ډیره خفوم ار سپرې دارا ته وای ز بده خو نخکارم بده کته بده خکار دین ولې به میکاست کړی یار خیردار سپرې کې دا زیشان چرته دی اغه خو بهر خوراک سیزونه لته دی س ریفریشمنت لپاره تا اغه ولګلو جیج تاسو ماته ولې قاریږي څوک چې خوراک سامان لته دی داغه خانه خراب کوي کنه تا خو بس خانه خراب کم خو تاسو دواړو خیندو څه سوک یو خو هغه زما ژوند خراب کړی دی یو ته چې زما بجټ خرابې خشوا ژوند دې هم خراب شو بجټ دې هم خراب شو نو وس راته دا وای چې دا مختل خراب نه کم جانو اس کامیڈی ڈراما دا لگا گونتے کامیڈی خو کول پکار دی کنا غلیشا دیرخا وز غورا بداوی چی دخلا بند کے فراس او تا مخ پڑ ساتا خاپی الک راغا لے دے دا سوی الک راغے زا چیزو اللہ ڈگا راو نخور سسارا اللہ واجی وا خون خو اس راغے ستا سنم خون دے سو نخو ولی اوسم تاسو دن راغله تاسو وی چې خوند راغې خټو کې کوي تاسو ما ته کاری چې د کور مشره دادا مشره نه بډای شو اجزا او آی سی خا زکه دوی خپل مخ پټ کړل چې د مخ کرخه پټي اپی دا انسان م پوهه کې چې د خپل خلو دی بند ساتي غنی زب په خلو راوس پړم ارزو د عزت ساتلو نو خدای چې مونږ د سنی دې خبره او ساتو حوصله او ساته اپی حوصله په سو ساتم زما زړه غواړي چې یو دت توړې ته وباسم ټیک دې ټیک وای خو دا وخت ټیک نه دی دا تا ګوره چې زه کوم څه الله دا ټیبل به د کشانت خالی وي کده خوراکې به پکې سیګ دی نا صاحب ملامت کو تاسو په اصل کې کشاله دادا چې زمونږ ډرامې بجټ دومره کم دی یا په ډرامه کې مونږ تکې خو دې شوې یا بیا د خوراک څخه شزونه پوه شم پتلو کې به ماته زما چکو ملاویږي یا که هغه وخت بم تاسو زما ظرف چک کوي زیشان رورا مل مرا غلې دې دې د پاره خو شې روړه جی رورا اوکې یو منټ او دا خبرم یا ساته چې راتلون کې اپیزود کې چرته دی رانه شي سبا خوره تاسو سبا خوره نه نه هیڅ نه زیشان باتنگن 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 جوړ کړه کدو نه نه توره توره سبا چې تاسو خوره زبا هغه اخره ما مو کو سم نه خرو زیشان زیشان یو خبره وکا استاد اور بخو ما ونه باسي مړه فکر ولي کئته نبدی باسي نبدی باسي زه خوم ته دې مزغونه دي کنه دا خیالات مو باسه دا چې ملګرتیا د لاس وړاندې کړې دي کنه تاسو مخې ته هغه ته چې ګورو نو ماته لګي چې ستاسو دوه درې سینونه نور زیات شي ورته ورته سبا یاد ساتي ته سین کوه سین اوس را تخکاری ماته سین کول پکار دی دد پشوندو وی سټی خیا پشان کدا کرکی ما
تاسو مخکې چرته لیدلی یې؟ ها کوم ځای؟ اغه او اختر په کارت باندې اوم په دینه کاپ کې تاسو تصویر او دیوم بلې دا ګوره اوس ما مخسر غند کو نو زکه پلیز تاسو خپل اوقات ته واپس راشه زکه چې زما کزن سونی ده تاسو چن غلا ده او سونی ته تاسو سره ډیر مینه کوي بس ډیر شوا وز به ما ته رښتیا ویل وی نه زما خوخه ده او نه زه خوخیم زه د انټی خوخیم سو د انټی ته خوخی نه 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 ما نه خوخوی هغه زمونږ د دوانو وعده کول غواړي ګوره کو سونی ته د خبرې نه خبر شون او ډیر به خفه شي اوف پاغه باندې بد لګي دو خیال شته تاسو سره او چې ما سره بد کیږي دا هغه خیال نشته تاسو سره ګوره اوس په دې کې سکول شم تاسو اوس په آوټینګ باندې ځو خرو باس کو با او سیل با وکو بس بس تاسو داسې سوچم څنګه وکړو چې زه به خپلې کزن سونی ته دوکه ورکړم ستا غوندې انسان سره به زه آوټینګ لزم څومره ګنده سوچ دې ستاسو نه زه اغا یو نو زما مطلب شاپینګ ګرانی ګرانی جوړې د سرو زرو ګوتې ستاسو د خبرو نه پته لګي تاسو په رښتیا ډېر غمجن انسان یې راځئ کنه بهر آوټینګ لا بلاړ شو د دې نه مخکې چې ستاسو اراده بدل شي زما رویه او راځئ زو راځئ دریغه چې زما کوی دنا د سونی تسر نه وشوي او دریغه چې سونی ته زما کزن نه وي دریغه دینه مخ کې ماتا سو کتلی وي دریغه چې تاسو جوړ زم لیدلې وي ارزو بچه ته خبرې چې سونیتا د دینه خبر شوې ده چې ته د عمران مخې ته راغلې اپې زه خو صرف د عمران مخې ته راغلې يم او سونیتا خو خسر غند راغلې ده اغه خو نه پخپل چن ګول بروسا و او نه پخپل کزن باندې اغه په بروسا اخر ولی وی ته د اغه په بروسې کوزیګم نه ګوره کوزی د اغه په بروسا پورا نه يم نو دا ګوت مبلن زما په ګوت باندې نه وا او مای ګاډ مطلب فل خرچا جی عمران صرف مارے دا رنگ نہ زے پروپوز ہم کڑما او پما باندھی ڈیرا خرچہ اوکلا خرچہ یعنی عمران دے رختونے اپی کو رختونے دیو کنا خو ڈیر خدے ٹھیک شو تب ز ز پی سوچ کوما اپی وا دبا ز کوما ن ز کا سوچ پ ہم ز کوما غلطے سر و ہم تاسو اغلق غلط ثابت وے نا ولی ولی وے غلط ثابتم زما معصومه شانتی خور هغه ویشي کابو کړی دا هم کې دې شي چې هغه معصوم ویشي ستا خور کابو کړی وي فراس نه سنیتا خو هم دا سوچ کوي کنه چې ارزو دا غي چنګول والو زو صرف چنګول نه دا غي خوبونه ملوزي هغه په کلار نه کې نی تا هغه پیژنې نه ها نو سبا کوي هغه الا هغه په ځان د پر بل چنګول ګوري کنه او رابیا ارزو ستا خور ده او سنیتا ستا کزن ده او عمران ستا ده کزن چنگول او په دې جګړه کې زولې دانګم یار ستا کې شاله ده پخپله هوا راکا فراز ټیک شو ته دینا مخ کې چې سنیتا ځان ده پر چنگول ګوري ولې نه زه د عمران سره وګورم چیلار درنه شي ګلخانه ده بریک دما یاره بریک دی یو سچلو شو لا خمی والے نی ہاں ریڈی یارا ودرے گا ودرے گا یارا سچ ویدی تما وہی والے وس خود ربانی صرف لا سن او چتوم بچیا تا چدا سنگ حرکتو نہ کڑی کنا تا جنازہ ام دل تنو چتی گی س س سنگ خبر کہتا سچ ویدی سچلو شو لگا چی خبر نہیں یارا تو زما کور تر علی خپل چنغل دے پری خدا زما چنغل بلا رکے تم نہ بڈی پسکون ڈبوم نن چتو چتو بده کور لا رہی رکی چتو بوسوس کے در جوڑ کما ودریگا یارا زس خبر وام چی آغا ستا سر انگیج دا یارا ایم سوری غلطی وشوا پل زر صفا کے گنا صفا کا زر صفا کم دا سسنگ زر صفا کم ازو بنا لا سنو خو پریدا دا واخلا زس صفا کا کنا خپل زر صفا کا زر زر صفا کم ا
لعنت دې وستا په پیسو باندې یره سرس پاکول نمخ کې خنه ده چتا چرته پارسل کم زما په چن غلی بد نظر نه وچولې صرف اغه زما مینا دا مینا تا د خپل مرګری په مینا باندې بد نظر واچو یو سٹاپ مړه تا خو بریک دا زستانا سوری کومه کنا سوری کومه واسخو ومنه اے خبر می واورا تسگنی تو مال رشوت راکے مال ابو دوکرا کے زما پکور کی زما پ عزت بانی نظر چوی دتویم او با سدے بہار یل مننو ومنا گنے زما پیسے واپس کا شبا کمی پیسے گل خان او با سد کورا خان پیسے تی واخلا نمستا سو ہاو واسب پیسے را کمالا زما پیسے مال واپس کا گل خان رضا خان دا او دا گل خان درزو هو بلکی دا مستی په هللا ګللا کې بیا ګورا نپری د خپل شیطان درامه باز دې زیشان د مخ نه خو ته مسخره کاری خو په سیریس اکټینګ کې هم تا کمال وکړه د هغه په باور شوی وی چې تا دا ارزو سره رښتینی مینا ده ګډ جاب دیس اپی اوس خو زمام پوخ یقین شو چې دې ما سره پر رښتونه مینا کوي زیشان کور زه پتا چرتم نپریک دما سو چرته مینا کړی دی رندار عمران ودی ګ عمران نظر اغلبا زیشان الا ارزو زیشان زیشان درامه باز دې درامه باز دې او باز درامه باز دے عمران ادھر گئے عمران ایشان ایشان ولاڑا ولیے ڈرامے باز دے او باز دے ڈرامے باز دے